یو ډیر اهم خبره کو هغه دا ده چې د دې خبرې لپاره هر څوک کوشش کوي او دا خبره ډیره زور باندې روانه ده چې د دې عالم د دې خلکو اصلاح به څنګه وشي فساد به څنګه ختم شي بے امنی با سنگ ختم شی قرآن و حکیم قرآن و حدیث با سنگ حاکم شی خوچ کما اخم وجرا اغیتا دچا سوچ نشتا اغا اهم خبر چی کا موتا پک سوچو کون اغا دادا تولی خبرو دا حل خبر دا سیدا چرازی اول خپل ځان ته ګورو چې منګ او تاسو په قران او حدیث باندې څومره عمل کوو. زنه سلف علما ویلیو که قران کې د دې یو آیات نه علاوه بل آیات نه وي بس دا یو آیات هم زمنګ د پاره پوره و. بس آیات د سید الله مؤمنان او توي ایمان والاو يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم إيمان والاو دطولنا تاباني أول دخبل زان إصلاح خبل زان سماول خبل زان د جهنم نخلاص أول دطولنا أولاني بنيادي خبر دارا چه ده خبر سوچو كوال ده ده پارا چدایات پا قرآن کی رے مثلا چلا ماو تا توی ایمان والا ہو علیکم انفسکم اول دے ٹولو نا دے خبر تا سوچو کا چھ رخ پل زان سوچو کا چھ تپ قرآن و حدیث و پدین بانے سمر روانے